بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹول نمک کے ذات ولاقتا پدے خور ازباندے مبارکباد ورکوم او اللہ دیو کی چھ دوی دا جوڑا چکم دا کامیابی او اللہ دی دوی لمخه کی او دا دے مرگروم شکریہ دا کوم چھ دی پدے لنڈ تنگ وقت کرا گلی دا تولک سر پدے خوشحالی کی شامل شوی دی او دا ایم دا سی دا مرگری دا دے دا پاری چھ کلم دا سی دا خوشحالی روز راشی نو دا لر اوبر نٹول مرگری راشی او دا غا سرکینی نو زو دا دے ٹول مرگرو شکریہ دا کوم دا المیران میگامات دا ایم ڈی ابی برہمان ڈیرا شکریہ دا کوم چرا گلے دے ناستے اور سرا نور عمر گرو دا دوستانو تا دا خاندان تا زو دا دے وعدہ باندے مبارکباد ورکوم.